الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي موسى رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أحد أصبر على أذن سمعه من الله يدعون له الولد ثم يعافيهم ويرزقهم. درود شریف ہوا ہے. دا خبر تیرا شویدا پر منو ددے نمک کے دو جمعوں کے د دو کسانوں پر مینس کے د دو کورنوں پر مینس کے او د غٹو ڈلو پر مینس کے خا مخا اختلاف راضی او اختلاف راتلل دا سی او فطری امر دے چے صحابو کے مراغلے دے اختلاف دادا نہ کر گئی بعض اوقات بدا سے کیدا چے صحابہ با خپل منس کی او بل سرا عیب اختلاف رات راضی انسانانو کے آوغی کدا خبرت تے رشو و چے دا اختلاف ولی راضی نو دا دا مزاجونو اختلافی نو آغی سرا بیا اختلاف یو سڑی نرم طبیعت ہی بول سخت طبیعت ہی نو اختلاف راتلل دا س گناہ نہ دا بلکہ دا خود مزاج مسئلہ دا دے یو مثال لے بل لکا گناہ کے دل دا دا انسانانو خصوصیت تے دا با انسانان کئی خام خواب گناہ کی گئی دا بنی آدمنا انسانان خوص فرشتی نا دی کہنا چی غلطی بنا کئی دا انسانان انا خام خواب غلطیم کی گئی وار گناہ انم تے کی گئی غٹ گناہ انم تے کی گئی اصل چې د کم خصوصیت ته نو دا پکار دی چې دې کله ګناو کې چې باغې ستومانه شي چې مافی غواړي او د خپل ستومانتیا اظهار کوي دا اصل خصوصیت ته دا نه دی چې ګنې سړی به ګناه نه کوي د سره نو د قشان اختلاف پیدا کېدل د دوو وروڼو په مینځ کې کېږي د ښځې خاون په مینځ کې کېږي د پلار او زوی په مینځ کې کېږي او دا خو راضي کمخه انسان دی خو اصل خصوصیت دا پکار دی چې هغه بیا ختم شي نو د هغې د ختمولو دپاره یو جمعه کې ما دا عرض وکړه چې یو صورت څه دی روغ راوستل بچ سڑے د دو تنو د دو کورونو د دې روغ راولی قرآن حکم هم کړی وإن طائفتان من المؤمنین اقتتلوا فأصلحوا بینهما که د مسلمانانو دوه ډلې د یو بل خلاف توره هم روچته کې نو تاسو ولې روغه کوئ. بیا تیر شوې جمعه کې موضوع دا وا چې برداشت سړی کوي
د بل مزاج دې سړی برداشت کوي، د چا خبره به سخته وي، د چا به نرمه وي، د چا به نو چې هغه سړی زغمي برداشت کوي. او نن وخت کې خدا سي یو دور دی کنه چې زویم د پلار تابع نه دی، نو اشرف علی تانوی صاحب یو ډېر عجیبه خبره کړې ده. وایي که پلار زوی ته دا وایي چې ورشه بچی دا کار اوکا اوکا حکم کوي او هغه ونه کی کولی شي او وی نه کی، نو دا زوی به په کبیره ګناه کې مبتلای بیا، ځکه د پلار حکم منل چې کم د شریعت مخالف حکم نی، د شریعت سره مطابقی، نو په زوی باندې د پلار حکم منل واجب دی. نو چې اوس د پلار ورته وایي چې ورشه بچی دا پلانکي کار اوکا او دې اون کی، نو دا زوی به په کبیره ګناه کې مبتلای. نو موږ دا غواړو چې دا زوی دې په کبیره ګناه کې مبتلا نشي، نو موږ ولې د پلار ته نصیحت کوو چې ته دې خپل زوی ته دا خبره کوې چې ورشه بچی دا کار اوکا، د دې په ځای ورته داسې وایا، داسې ورته مه وایه چې وی کا، ورته وایه یاره بچی که دا پلانکي کار داسې وشي نو ښه به، نو که هغه کې عقل وي که نه نو مصابې وکړي، خو که هغه ونه کړي نو د دې حکم د نه منلو په وجه خو به ګناهګار نه که نه، ځکه چې تا خو ته سو حکم نه یې کړی. دغه ورته دا نه ویل چې وی کا، دغه ورته داسې ویلي چې یاره که داسې وشي نو ښه به. یعنی دونه د خبرو کې احتیاط هغه دغه کړی دی چې یاره که دا زوی د پلار نه مني نو په دې خو به ګناهګارېږي، نو موږ وایو چې دا زوی د ګناه نه بچ. نو لومبنی شی چې دی نو هغه سوله راوستل، او دویم صبر او زغم او برداشت کول. او نن یو دریم د دغه اختلاف د ختمولو دپاره چې یاره بنی آدمو کې د اختلاف نه او دې د یو بل سره جوړي، د هغې دپاره یو دریم سیز دی چې د هغې حدیث بیان کړ. هغه حدیث چې دی نو هغه اصل کې د الله تعالی د معافۍ باره کې دی چې الله پاک بنی آدم معاف کوي. نو اول هغه حدیث ما وی د هغې معنی کومه، او دا د صحیح بخاری کتاب التوحید حدیث دی. پیغمبر علیہ السلام فرمائی چې ما احد اصبر علی اذن سمعه من الله، هیڅ څوک په دنیا کې په یو تکلیف دے خبره اورېدو باندې صبر کوونکی نشته د الله نه سوا، د الله نه سوا په تکلیف دے خبره اورېدو باندې صبر کوونکی په کائنات کې څوک نشته سوا د الله نه. ځکه چې انسانانو ته خو کنزل به کیږي، د پلار او د مور کنزل به ورته کیږي، نور به ورته قسمه قسم خبرې کیږي، او که الله ته کنزل کیږي. او ډیر کرته خدا انسانان د دغې خپلو کنزلو یا د هغه بدو ردو د انتقام په غشتو قادر هم نه، انسانان خو نه دي قادر. یو بل وطن کې یو سړی یو هغه ټلیفون مونږ ته وکړي که نه، او کنزل پکې وکړي، نو زه سره څه کوم، هیڅ هم نشم کولی. یاړو دلته یې زورور سړی چاته کنزل وکړي، نو خلک به سره څه وکړي. خو که دا انتقام دا دغه چې کوم دی، نو کنزل څوک الله ته کوي، نو الله په څه قادر دی، نو دا خو وینا ضرورت نشته کنه. او په حدیث کې راغلی دی پیغمبر علیه السلام فرمایي کذبنی ابن آدم و شتمنی، د آدم زوی زما تکذیب کوي او ما ته کنزل کوي. صحیح حدیث کې راغلی دی د آدم زوی زما تکذیب کوي او ما ته کنزل کوي. او تکذیب دیتا وای چې زه وایم زه دا کار کولی شم،
ادی وی نیشی کولی پا خبر پوئی گیا کن یعنی اللہ وائی چیز دا کار کولی شما زب قادر ما او دی وی نیشی کولی نو دی زمان تکذیب کئی کن تکذیب دیتا ہو جی دی زمان خبر تا دروغ ہوئی اما تکذیبہ ایایا ہر چی دا تکذیب دے مال را چی دے زمان تکذیب کئی نو خبر دا دا فقولہ لن یعیدنی کما بدأنی نو دا دے چی دے دا وی چی دا خدای ما پا دوبارہ نشی جم دے کولے چی سنگ ایز پا لنبی جل پیدا کڑے من دا سمی پا دوبارہ نشی پیدا کولے حالان کی زوات ویما چی زبدل دا گوتی یو یو رک بیا بیا پیدا پا دوبارہ پیدا کوم پا قیامت کے نو زوات ویما زد پیدا کوم آدھی میں نشی پیدا کولے سورت یاسین کی ویلی من یوحی العظام و هی رمیم دا رواستہ ڈوکی بیا سوک جم دکی رمیم روست ہوئی روست یعنی دا اڈوکی چھے ڈیر مدہ پروتی بیا والا اللہ سوڑے دا دوڑی گی نو دا چھے کم اڈوکی پا قبرونوں کے رواستہ شی دا بیا سوک جم دکی مطلب دا ہو چھے دا سوک جم دکو لیشی قل یحیی ہل لذی انشاہا اول مرہ نو تو تو آیا چھے دا بہا غزات جم دکی چھے چاپ اڑو مجل پیدا کری دی پڑومی جل چا پیدا کری نو چا سوک ددے پڑومی جل پیدا کول بان قادر ہو آبے پا دوبارم پیدا کی نو دا دے چا زمان تکذیب کئی ناغ دا دے چا زبا تو ایما چا زبا دے بیا پیدا کو ما دے بھی نمیشی پیدا کولے و اما شتمہو ای آیا او ہر چا دا بنی آدم ما تک انزل کئی خدے وئی نو فقولہو لی ولدن نو غدا دے چھے دے مالا اولاد ثابت ہے دے وی زمان اولاد دے دا خدای اولاد و سبحانی ان اتخذ ولدا صاحبتا او ولدا او زپاک مند دینا چھے یاد زمان اولادو شی او یاد زمان خزائی زد دینا پاکم نو دا انسانان مالا اولاد ثابت ہے نو دا دی ما تکنزل نکی پختو کی وایو خوا چھے کم سڑی تا پردے بچے سوک منصوب کئی چی دا ددن پیدا دے نو دا کنزل دی کنے دے بس لکا چی سوک پوئی گی نا پا دے پوئی شکا نا چی دے یو سل ریزوے سوک بل چاہتا منصوب کئی چی دا دا آغا بچے دے نو دا آغا معشوم تم کنزل دے آغا آجی چاہتا ہے نسبت کئی آغا تم کنزل دے بدترین کنزل دے او دا نسبت چی سوک خودے تا کئی چدا غزوی دے عیسیٰ علیہ السلام عیسائیان وی او یا عزیر علیہ السلام وی قرآن وی لی دے وقالت الیہود عزیر ابن اللہ یہود وی چا عزیر دا خدا زوی دے وقالت النصار المسیح ابن اللہ او عیسائیان وی عیسیٰ علیہ السلام دا خدا زوی دے نو دا خودی ما بانی تحمت لگئی ما تا کنزل کئی خود آگے باوجود دا حدیث اس دا دے چھے اس سوک نشتا چھے اغد اللہ نا سیوا صبر کون کی وی پا کنزلو باندے سیوا دا اللہ نا ذکر چھے دا خلق دا مخلوق دا عیسائیان او دا یہودیان او بیا روز تو نور خلق کو مشتا دا سے لیکن دا موجودہ زمانے اندوان دا اندستان اندوان اغیم بعضی خلق انسانان اغی دا پارا اغی اٹکے جوڑ کرے دے او اغیت اغی اوتار ہوئے اوتار او دا اوتار مطلب دا ہے چیدہ دا خدای اولاد دے خدای پاکے حلول کرے دے دیتا دا حلول عقیدہ ہوئے چی پا دے سڑی کے خدای حلول کرے دے حلول دیتا ہوئی لکا سنگا چی پا مونگا کی دا مونگا روح موجود دے نو دا شان پا دی کی خدای موجود دے بھگوان کے اوتار نو دا ٹول خبر زمان پا بارک اللہ پا بارک وی خلق کئی اولاد والا ثابتی او دا غیب وجود ثم یعافیهم اللہ والا بیام عافیت ور کئی اسمان پہ نرا خلاسی زمکہ وطا نشلی زلزلے پہ نرا ولی توفانون پہ نرا ولی او نور قسم قسم دا دنیا بلا خدا سرا
سزاگانی دی او عذابونه هغه په نراولی او ويرزقهم رزق ولا ورکی عافیت ولا ورکی رزق ولا ورکی باوجود ده دی چې هغه په دې قادر دی چې دې له سزا ورکی په دې کنزلو. نو چې څنګه د دین یو طرف ته د الله تعالی د مغفرت او د عافیت او د رزاقیت یو لوی دغه ثابتیږي، دغه شانتې نه مونږ ته یو شی ثابتیږي. یو کمزور روایت دی، خدا دا چې مضمون دغې ټیک دی، او هغه دا دی چې تخلقو به اخلاق الله، انسانانو په ځان کې هغه اخلاق پیدا کړي چې کوم د الله دی، او دا اللہ تعالیٰ پا سنتو کے او دا اللہ تعالیٰ پا شان کے دا عظیم شان دے چا معافی کولو والا دے، معافی کئی ثم یعافیہم، او پا دے کنزلو خلقو تا معافی کئی. حالان کی قرآن کی موجود دا خبر تکاد السماوات یتفطرن وتنشق الارض وتخر الجبال هدا ان دعوا للرحمن ولدا، چې څوک د الله لپاره د زوی غو کې چې د الله زوی دی عیسی علیه السلام، نو دا خبره دومره خطرناک ده چې الله وی قریب ده چې دا اسمان اوښلیږي او راپریوزي په دې خبره، او قریب ده چې دا ځمکه اوچوي او دا خلک پکې دننه لړ شي، او قریب ده چې دا غرونه په دې خلکو باندې رغورغړي په دې وجه چې دی الله له اولاد ثابتوي. د هغې باوجود ورته ګوره خدای غږ نه کوي، معافی ہوتا کئی مہلت ور کرے. نو دقشان تخلقو بی اخلاق اللہ، اللہ تعالیٰ پدے اخلاق و زن مزین کے خلقو تا معافی ہو کے معافی. یہ اولوی سڑے تیر شوے دے دا پاکی منس کے ورکوٹے ہوندہ کے خبر دا دادی دے کہ سنگر بابا دے کا نا داڈی لوی سڑے تیر شوئے دا کا بابا گانو کے نا چاہ مونگا ستا بابا وایو دا یوڑے لوی مجاہد تیر شوئے دے او دے شہید شوئے دے دا غلطا کے نا دادی و خلیفو او دا غنو میاں نور محمدو او بیا دا غو خلیفہ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی ہو، او بیا داغه خلیفہ اشرف علی تنوی صاحب وا نا سنگر بابا چې ده کنه، نو دا د اشرف علی تنوی صاحب د شیخ د شیخ شیخ ده، او د 1832 کې دلته شهید شوی. نو ا میا نور محمد چې وکنه داغه متعلق داغه په حالاتو کې په ټول جون کې چرته ده چانه انتقام نو غشته په ټول زندگی کې ده چانه خپل بدله نه واغشته. خو بعض اوقات خو داسې چې خلق داسې وایي که نه، دا پاک خلق چې نو هغه داسې وایي چې بس زه خو دنه بدله نه اخلم، بس ما خدای ته پرېښی چې خدای در سره څه کوي، نو مز زه غنه خپل بدل نه لم، ما خدای ته پرې. نو ده به ورته داسې هم نه وې، نو یو پیره تې نه غل گوتے و تختولا آئی کی پیسی بھی، او مامخ کی او پیر دا ویلی مو دا بارا کیا خبر دا بارا کیوا دے دا پا حالاتو کی ما بیاو کاتا چی دا چر تا دا دکان نا چی سشی اغشتے دنو پیسی و تنی دیشمارے لیا وی دے پیسو شمارے لو باندے وخ لگی، او دغ عمر وخ کی زخو بلا پیرے دا اللہ ذکر کولے شو چې څونه پیریزا پیسی شمارم کنه، نو دغه دوران کې خو وخت لگی. نو چا ورته ووایي چې دې کدنه پیسې پټې کړي، دا دکاندار نو چې پټې کړي نو ما خو آخرت خښ زما په آخرت خوشي، خو چې پیسې شمارم هغه دوران باندې وخت لگی. نو غلط نه ګوتې او تختول، نو د ده عادت دا و چې دغه انتقام نه غشته نہیں ور پسی منڈا ہوا لا او مرید یا یو کس یا دو سر روانو، نو دپ اوچت آواز ہوئے
ویدا سڑے ما د اللہ د رضا د پار معاف کو یو او دویم دا دے چی دا کمی پیسی زمان اوڑی کنا دا و تما حبکڑے بدا دا دشوی دا حبدی خیرتی مونوے ویدا میں حبکڑے و تا دا حبدی تو لکا چی سوڑی تا گفت ورکے اگا غل خلق راٹنک اخ بازارو نو خلق راٹنک نو دل اراوس نو بد اگا ہوتا اخ پل گتے کی جی گتے والے ماں ماپ کے وی نا ماپ سے تو ہوئی ماپ ماں وقتی ماپ کرے دا او گتے نو گتے خوزا واپس نالم اخل کو تو وی جی دا استاسو پیسی دی استاسو گتے دا وی نا دا خو بالکل واپس نالم وی جی ولی وی ما دے گتے دے اڑو سر ما دا اوی چی دا پیسی ما دا تا حبکڑے دا ما دا تا ورکڑے بس دا ما دا طرف دا تا گفت شو تحفہ شو نو تحفہ چی سڑے ورگی بیا واپس لی دا خوڑی دا شرم کا دی سڑے چالے او چھے پا تحفہ کی ورگی بیا واپس لی اگی بی جی دا غل دے وی دیکھو بغلی خوزا خو نیم کنا پیغمبر دا خدا فرمائی اس دا حدیث ہو رہے خوا مشکات شریف کی حدیث تے پیغمبر علیہ السلام فرمائے دی صحیح ترین ری حدیث تخا او بشمار کتابوں کے دے پیغمبر دا خدے ویلے دی وی جے کم سڑے بل چال تحفہ ور کی تحفہ خا قرض پیسے نا تحفہ گفٹ او بے تے نہ واپس غواڑی چ مال خپل گفٹ واپس راکا نو دے دا سے دے لک سپیچ قی او کی لک سپیچ قی او کی او بے سٹی دا دون سپک کار دا چو دے ول ور کنو سی تے واپس غواڑے نوے دے دے خو بغلی بس چی سی خو ما خو تا سیز گفت کو کنا نو زازانا اس پی جوڑ کما چی خپل دگا واپس ہو سٹو ما نو داوے تخلقو بی اخلاق اللہ چی خدای معاف کول کئی نمونگ دی ولی انکو پاتے شو دا چی دل سزا ور کول اخو دا حکومت زی مواری از حکومت خو نیما نو خپل منس کے دا ٹولا خبر پا دے شورو دا چی خپل منس کے پا کورونو کے دا خز خاون د دو رونو د خویندو د رور او خور د اولاد او د پلار مور په منځ کې خا مخا جګړه راځي نو هغه درېمه فارموله چې نن کومه ده کنه دوه مخ کې ویلې هغه دا ده چې یو بل ته د بني ادم معافي کوي دا هغه سختی او دا هغه خلو هغه د برداشت کوي او معافي دې کوي دا د خدای په سنتو کې او سنت ته چې خدای معافي کوي او صبر کوي اللہ تعالیٰ صبر کول والا نا صحیح بخاری کی یو اگدا قصہ موجود تھا او اگر دادا خدا نے نمک کی یو خبر ہے پا بنی آدم امانی سا ذمہ دارے وی پا ہر سڑی بانی سا ذمہ دارے وی او پا ہر سڑی دا ہر سڑی سا حقوق وی اگر اس گورا دا خزی سا حقوق دی پا خپل خاون باندے او سا دا دے خزی ذمہ دارے دی اگر پا پورا کئی او دا قشان دا خاون سا ذمہ دارے دی او سی حقوق دی دا ہر مشر سزی مداری سی حقوقی دا ہر کشر سزی مداری سی حقوقی زمونگا پدے بانے ڈیر خراب یو کنا اجتماعی طور جی ہر سڑے خپل حق غواڑی خو ذمہ داری نہ ادا کئی گورے دا لوی شرم دے او مثال ایتا ہوئے ما دا ٹول خلقو دا حدیث پا یادو زود کرے او پا عرض ہے کہ ور ٹکوئی چی مزدور لا دا غد مزدوری دا غد خولے دا اوچے دونا مخ کے ورکے دا دا مزدور حق دے نو چے لگ شانتے مزدور شپگم پاسی کنا نو اغم دا یا زود کری چے مزدور لے دا غد مزدوری دا غد خولے دا اوچے دونا مخ کے ورکے دا بالکل ٹک تک ورے دا بالکل ٹک حدیث تے خود حدیث تا خیال پکار دے دیکھے اس را خولہ یادہ کرے دا آو کنا چی خولے او چی شوی نی نو آگا مزدوری والا ورکے اللہ دو نظری والا ورکے نو خولے خو چی خولے پیرا شکر
او دا خوله د نور او د ګرمه د وجنه نه د د مزدوري د وجنه چې په خوله راشي اسی خو چې په بازار کې مونږ ټول ګرځو نو په بازار کې اسی خولې بېږي نه دغه خولې نه چې د دغه دیړتوب د وجنه په د خوله راشي نو بیا دغه د وچېدون مخکې مخکې ولا مزدوري ورکې نو دی غو ظالم په ځان خوله نه راولي تاسو وګورئ مزدور ته نو ډیر به پیړو وسوځي چې دی په نور کې کار کوي یا سخت برداشت کوي خو چې په کوم روز باندې د مزدوري نه لګېدلی نو ناروا دی که دی فرض مونځ وکړي فرض مونځ نه کوي چې په کوم روز دیاړی ولګي نو ماسپخین مانځه سره تراوی کوي بیا په 45 منټ کې خو هغه د لسو بجو چیس کی 14 ماتې لړ چې په نیمه ګنټه کې هغه کوي او چې په کوم روز نه لګېدلی نو فرض مونځ نه کوي او دی هم دا مطالبه کوي چې مال د خولې د وچېدو نه مخکې مخکې مزدوري راکړي خولی به بیا نو مزدوری والے او چې د خولی نه مخکې طالب بیا مزدوری نه درکوي نو ستا هغه مالک به ډېر لوی ظالم وي او ته خو د ځان نه خوله ووایه وکړه نو حقوق به بني آدم خپل غواړي خپل فرایض به ادا کوي اوس د صحیح بخاری هغه روایت دی چې کوم کې د حنین په موقع باندې یو عجیب کار وشو دا حنین جنگ و او دا حنین چې دی نو دا د مکې مکرمې او د طائف په منځ کې یو ځای دی او چې کوم جنگونه پیغمبر صلی الله علیه وسلم او صحابو کړي دي کوم جهادونه کړي دي نو په هغې کې د حنین جنگ انتهایي خونریز جنگ و دوه جنگونه د صحابو داسې راغلي دي د پیغمبر پاک په زندګۍ کې چې په هغې کې صحابو ته ابتدا کې د څه وخت دپاره شکست شوی دی ګوره او دا شوی هم د دې وجې نه دی چې الله تعالی یعنې دنیا ته وښي چې ګورې اره پیره به فتح نی کله کله به والوم خورې یو په احد کې یو په حنین کې نو په احد کې خو ما قصه تیره کړې وه مخکې ورځو کې یو پیره د احد خبره تیره شوې وه نو دا هغې د وقتی طور د هغه شکست وجه مې بیان کړې وه د حنین په جنگ کې ام ابتدا کې شکست شوی و صحابو ته او د هغې هم یو وجه وه او هغه دا وه چې کله دی میدان ته ورغله نو په حنین کې اصل کې د صحابو تعداد ډېر زیات و نو د یو تن د خولې نه دا خبره وخته وی مونږ به نن د لږوالي د وجې نه نه بیلو مونږ نن لږ نه یو سم ډیر یو مطلب یې دا و چې مونږ کله لږو نو مونږ نه بیللی نه چې ډیر یو نو څنګه به بیلو نو دا خبره د خدای خوښه نه شوه یعنی دا فتح و شکست خو په کم او په ډېر او په لږه وسله او په ډېره وسله نه دی دا خو د بره نه فیصله ده د الله او د بني آدمو په اخلاص باندې او د جهاد په جذبه باندې ده نو چې څنګه دې میدان ته ورغله نو دا مشرکان چاپیره د بنو حوازن قبیلې په دې غرونو کې ناستو او د غشو باران پہ جوړ شو نو ډیر زیات صحابه پای کې ولګی او تتر بتر شو شهیدان شو زخمیان شو نو دې وخت کې خو زه ټوله قصه نه کوم خو بهرحال په اخر کې هغه خدای پاک صحابو ته فتح وکړه او هغه مشرکان چې دي نو هغه ډیر لوی تعداد کې قتل هم شو او گرفتار هم شو ډیر خدا و چې هغې سره مال غنیمت ډیر زیات و ډیر زیات سامانونه ور سره څاروي و ځان سره راوستې و میدان ته اسونه و سو سو اسلحه ډیره زیاته نو طریقه خدا دا په خوا راځي چې څوک وګټي نو دا هغه مفتوح نه بیا هغه مال غنیمت اخلي او مال غنیمت اغشتل څه ګناه نه ده صحابو هم اغشته دی پیغمبر پاک هم د کفارو نه په جنگ کې اغشته دی بلکې د لسمې سپارې آغاز د مال غنیمت د ذکر نه کېږي وعلموا انما غنمتم من شیء فان لله خمسه وللرسول ولذی القربى واليتامى والمساکین نو چې هغه ټول راوند کا هغه غنیمت او یو لوی ځای ډک شو د هغه سامانونو نه او د هغه څاروو مارو د هغه اسونو د هغې نه نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام په خپل زندګۍ کې یو ډیر عجیب کار وکړ
او په غیر نسو کې اعتراض کول شي او نه چاته د اعتراض حق دی، بلکې اعتراض کولو سره بسړي جهنم ته لړ شي. د پیغمبر په کار بسو کې اعتراض وکړي. خدا نه چې صحابه په عجیبه یو د خلجان کې مبتلا شو، یو سوال ذهن کې پیدا شو. هغه عجیب کار ادا وکړه چې په دغه لخکر کې چې څومره د مکی خلکو کنه، او هغه هم هغه چې هغه نوي نوي تازه تازه مسلمانان شي وو، هغه ټول راغونډ کړو. نو یو کس ته وې ته دې خوراش، نو هغه له سل اوښان ورکړه، سل اوښان یو سړي له سل اوښان به د سورو پوهي وي، دا سل اوښان ستا ځه، دا ستا غنیمت شو. او هغه به هغه به څه محسوسول کنه چې لکه اوس دې وکړې سړي له یو سل ګاډي ورکې کنه، مثال پتو یو دو کروڑ روپے چې ولې ورکې، بل راوغوښته هغه له سل اوښان ورکړه، بل راوغوښته نو هغه له زرګونو چیلې ورکړې، لس چیلې د سل اوښانو برابر وې، نو هغه غله ورکړه. او چې کوم د مدینې خلکو انصار هغې له یو روپۍ ورنکړه، هېڅ شی ولې ورنکړه، او په دې به څوک اعتراض کولی شي؟ گفته ای او گفته ای الله بوت هر چیز حلقوم عبدالله بوت کنه، دا دا مرین چی سر روزی نو خود الله وینا دا، اگر چی دا عبدالله دا مرین بر روزی خو وینا خود الله دا. وما ینتق عن الهوا ان هو الا وحی یوحا، دی خو چی سوی نو خود الله پا نو اعتراض خو چانه شو کولی، خو اریان خو طولو چی خدای چی کم سڑی اوست اب تمخ کی مسلمان چوی دین اغل سلو خان ورکل، او مونگا دا مدینی نا رغلی او دلتا جنگ لا او قربانی مکلا، او دا دون اللہ روم سلور پینس او کلیمیٹر او والا مونگا یو روپے را نکلا، نو مونگا دا جنگ سا دے پیسو دا پارا را دے کلے، غنیمت دا مونگا دا اللہ دا پارا کلے دے، خدا دا چی خام خواب سڑے ہوئی چیرے مونگا پکی سرا کی. او پا ہر زی کی روانکاری خلقی چاگا با صحابہ نو او منافقانو، نو اغي د دغه انصارو اغه دماغ ته خبر اور رسول چې تاسو له وګورئ لکه روپې اندر نکړه، نو دا اغي غشک نور مضبوط ک. نو چې کوم په انصارو کې داسې خلک چې اغه اوچت دماغ والو او مشران او لکه علي ظرف خلکو، اغي هوکه شو مونږه اغي ودا د پیغمبر کار دی چې سکه یې غبکې مونږ ته اعتراض حق نشته. او چې کوم پکې د هلکانو، نو هلکان خو دغې جذباتیانو مې دغې، نو په پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره اعتراض نه کو، خو راغلل او ځان سره هغه خپل مشران هم د لاسه نیولي ورې وسته، ویره جي مونږ اعتراض نه کو، خو هسې ځان پوهیو چې لکه مونږ ته خو یو روپۍ ملو نه شوه، پیسې خو ټولې صفوان ابن امیه واغېشتې او پلانکي واغېشتې او پلانکي، مونږ له خو پکې تاسو اډو سره نه کړنو، خیر دې چې نه راکوي نه راکوي خو لکه دا ولې. او دا خبره د صحیح بخاری ده، پیغمبر پاک ورته وفرمایل وې د دې وجه دا ده چې تاسو پاخه مؤمنان یې، ستاسو په ایمان کې د یوې ذرې برابر کمی زیاتې نه راځي دې پیسو سره، او دا چې اب ته مخکې مسلمانان شوي دي، نو دې ته قرآن کې ویلې شوي دي مؤلفة القلوب، انما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم، او مؤلفة القلوب هغه خلکو ته ویل کیږي چې هغه تازه مسلمان شوي، نو چې دلته تر پیسې میسې ورکې او رضا یې ساتي، نو دی به لکه په دې اسلام باندې جمع وشي. مثال یې درته ووایم، مثال یې داسې دی چې موږ سره په دې مدرسه کې د شپږمې درجې طالبي د پنځمې درجې طالبي نه خو سلور پنځه شپږ کاله خو هغه تیر کړي که نه، نو په ده چې ته هر څومره بوج ورچې او ټکې او وهې او بره پرې خښتې خېجې او که څه کار ته اخلي دې څه نه وایي، پوهېږي که نه چې دا خو بس د مدرسې دغه دی. خو چې کوم هلک په لومنۍ دغه کې داخل شي او استاد پرې لومبې رنې راباندې کړي، نو بس هغه وایي داسې دي دا خو ډوډۍ سره ول شروع شو، نو به تښتي. نو دا مؤلفة القلوب چې دی، نو دی له چې مونږ دا پیسې ورکړو نو دی به لږ مطمئن، نو بس دی بدل تکی وي،
بے وته یو داسې ناشنا خبر وکړه چې هغې ټول هغې سره په جړا شو. ویدا پیسې او دا اوخان او دا اسونه ما بطور غنیمت د مکې د خلکو له ورکړه چې دا مولفت القلوب دی. نو ستاسو خوښه نه ده چې دی ځان سره دا اوخان او دا نقد پیسې او دا سره سپین دی ځان سره دا اوسي او تاسو ځان سره مدینې ته دا پیغمبر بوځه؟ ځکه زه خو به نور په دې مکه کې نه یم، زه به تاسو سره ځم، زه ستاسو یم دا انسوارو. ابی ورته وی چې خلک هر څه کوي نو زما ملګرتیا د انسوارو ده. نو خوښ هم نه چې دا خلک سامانونه والي او تاسو د خدای پیغمبر ځان سره بوځه. بس هغې ټول په جړا شو. وی جی بالکل هم خوښه ده داسې. بے وتے وہ خبر اوکڑا ویدا منگ استا سو حق نہ دے والے دے تک مقصد ہو خدا دا چیو خبر ہے تکو منسوار ہو زما دا وفات نہ رستو با دا سے خلق راضی رستو دیر وقت پس رستو چیری با استا سو حق ہوئی بادشاہان با راضی ابو بکر عمر نہیں آدھو خرستو بادشاہان دا سے راضی چی اغی بستاسو حق وئی او پتاسو باندے با نور و خلقو لے ترجیح ورکی نو تاسو دا خپل حق دا پارا احتجاج مکوے. خپل حق دا اللہ نغوارے او چی کم خلق ستاسو حق وخی نو بس اغا اغی تپری دے. خپل حق دا اللہ نغوارے اسے کانسوارو پا دے بانے عمل نوے کرے نو دا پیغمبر دا وفات نروستو چے کل دا آغی حق والے کے دن آغی با سشے جوڑ کرے ہو تحفظ حقوق انسوار اسے یو تنظیم میں جوڑ کرے ہو کنا او دا آغی با یو صحابی امیرو او اغا با اوباسل دا جلوسونو با اوباسل ہو جلسے با وے پا مدینہ کی جمنگ لقوال حق بکار ہے تنخواگانے والا سیوا کے اس خلق جلوسونو باسی کنا منگل تنخواگانے سیوا کے امنگ پادغ کے اضافہ ہو کے اسوت ہوئی الاونسن کے اضافہ ہو کے او بیا دغ سوزئی جنڈا سوزئی اوس سوزئی اوس کئی سوال دے دے اکم و ذمہ دارو بانے چت دا تنخواہ دا اضافے دا پارا دا جلو صبح سے نوغ ذمہ دار ہے تو ٹول سر ترس ہے اخبل فرائض تو ٹول پورا کے سو فیصد تا اخبل فرائض سر ترسولی نو بیا دے حق دے چت اخبل حق اگواڑے. نو انسوارو بالکل دا سے تنظیم جوڑنا کا چھے تحفظ حقوق انسوار بلکہ غیوت وی خجی ٹک او دا دے دیر یو عجیب و غریب نتیجہ و تا پیغمبر دا خدا و خودا وی انسوارو خپل حق مغوارا ہے دنیا کے دا خلقو نا خپل حق مغوارا ہے دا خپل حق دا پارا اللہ تا متوجہ شے نو نتیجہ بدائی چی دنیا کے بتا سو خپل حق انو گوارے دا قیامت پروز بزستا سو حق تا سو لپحوز کوثر درکو دل تب استازان و اپڈی والا گیس والا پلانکی والا بس خود چی سو محکمی دی نو دیگو ابا احتجاجو نا کی پٹی پت لازونو مانے پٹی تڑلی نو تڑلی دی خپل ذمہ دارے دیو سر طرح صحیح کیا نا چھے کمی ذمہ دارے دی اگر سو فیصد سر تو رسی نو دا موضوع خو اصل کی داوا چھے بنی آدم دے معافی کئی او دا بل حق دے غطا ور ارسی او دا غنہ دے خپل حق نگواری دکھا چھے کہ ارسلی کی دا جذبہ پیدا شی چھے دے دے مال زمان حق راکی نو بیا بچی نا جپٹی دے با دا غنہ راکل کئی او غب دا دن راکل کئی حقوق با دا خپل پل دا یو بل نراکا گی سم او ذمہ داری بنا ادا کے نہ نہ خپل ذمہ داری پورا کے حقوق مغواڑے ادا اللہ نہ غواڑے او جائز حقوق اختل خیر دے جائز حقوق خود ذمہ داری مطابق حقوق یو دادی سر پزیمن کے اوڑا ہونے خبر دا یو جنگو نو پاگی کی دو کسانو
چې هغه دواړه د یو دوو صحابو غلامانو، نو د هغې په خپل منځ کې جنگ شو د هغه غلامانو، نو دا یو ولګېده او دی بل دا لاسې راونیو، او دې خبره کې یو پوټې غونته کې مزاح پہلو هم پکې راشي کېدی شي. الکان خو چې سبق کې وتزدا راشي نو بخاری کې دا حدیث دی، نو هغې پې خاندیم، نو د یو د دی بل نه لاس ونیو چکې پہ ولګاؤ، خو دونه تیره چکې ولګاؤ که نه چې هغه غاښونه یې په هغه کې وردن نه کړه، نو هغه خو په خامخا خوږېده، نو هغه ته نه دا لاس را چک کړه، داسې نہ اخبل اللہ سے تیرا خلاصو کرنا چوس رہا اللہ سے جدا کہ نو چدو نہ تیرا کا خون پہ اور کھکڑو چ دت نہ اللہ سے چک کرنا نہ کہ وسر مخام دوڑ کا خون را پرے وات دو نے پہ کا خون اور کھکڑو ہا کا رواہ البخاری نو چا گدا چا خون پرے وات نو کا شکایت پیغمبر پاک لرا گئے پر شکایت خا وید زما غاخونو غرزولې نو دی پیغمبر پاک را وخت ویل کدا ولې تا د غاخونو پس غرز نو هغه وت الله ښکارا کوي جی دا وګوره د ما چک لګولې ما خود له پغه غسوق نه ورکړې خود غو زما نه لاس کټکاو نو ما غا الله سره کاو د غاخونو سر را پرې واته نو پیغمبر علی السلام وت فرمایل د دې د دی وخت پښان داسې اندا بهره نظام وکنه اندا بہرا لون کون قانون وے نو دو تب ایوی چی شاب دا غاخونو تاوان باور کیا اس نو پیغمبر دا خدای وطوی وی جی تا دا پا غاخ چک لگاو کنا نو تا دا زان اوخ جوڑ کرو اوخ چک لگئی نو تا دا زان اوخ جوڑ کرو چی تا با دا دا لاس پا خلکی جویو با دے ادھا با دا تغک نکو زی ستا دا غاخ بدل نشتا زی بس تا غاخ لاړه سے ضائع شو حق خو بسړی الگ واړی چې د خپل ذمہ داری پورا کړی نو تا دا غاخ په لاس چک لگا اوس د خپل غاخ دا غواړی تاوان غواړی د کشان چل زمونږ دی ظلم سړی په خپلو کې اچھا هغه ته بیا هغه په بدل کې څه نقصان نه رسی نو دی ما سره دغه وشو ما سره زیاتې وشو هر سړی خپل ځان کنټرول کی الله پاک دی د دې خاندانی اختلاف دا درم حل جگہ یوبل تمافی کو لی دے اللہ منگٹولو کی پیدا کی اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد مبارک وسلم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث اصلح لنا شأننا کله ولا تکلنا الی انفسنا طرفۃ عین اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله